کوم زده ته د ګارانټي در کوم چې دا به عراق فلسطین اغه نه هم د دې پاکستان حشر بدتر وي ولی چې اغه ته خو یو ملک لګیا و کنه او پاکستان ته خو څلور طرف نه ملکونه لګیا دي مزر تا سوال کوم چې دا ګلاله او دا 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 وړې دا دا بل دا بل د دو حمایت مکوې د خپل ګریوانونو کې وګوره خپل پښتنو پښتون سره کم زکی ظلم شوی دی یاره پښتون چې کم زکین کم زکین کم زکین پښتون سره ظلم شوی چې معلومات یې وکړي ما غو پښتون سره پښتون کړی دی او دا مونږ یو تاریخي او خپل یو دغه دی باقي راغله نه زمونږ نه ګلاله مانو چې د مونږ لیډر را جوړ شي نہ داوڑ مانو نہ بل مانو دمو پاکستان زندہ باد دمو آرمی زندہ باد دمو عیسائی زندہ باد اور دمو پختون قوم زندہ باد باقی دا نور آسے دا رمی جی دو پسے گورا لار نشے یو خبرہ دا قوم پا آخر آگے یو دا خبرہ پا آخر آگے قوم کہ حکومت تدیر تر دی باندے زر تر زر ایکشن ہو آخر نین گلالے رو چا تشوید ہے سبابل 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 بینا دمو ملک خرابی گی کچرے حکومت ددی دمنگ عوام پخپلا باندھی دی باندھی وہ ایکشن اخلو اور بیا بدینا حالات برا خراب تھی دمنگ دا اگر کو عرض کو حکومت تھا سیدھی باندھے زر تر زر ایکشن واخستے ایکشن دے واخلی